پختون ایک دبل وطن وگڑے یزوانا پتا ہم اتبار ورک شو بھی اتبار بھی ایمانا دخدے او در رسول دسنا دا سنگ مسلمان دے دا سنگ ایمان دے دا سنگ مسلمان دے دا سنگ ایمان دے دبل عزت تغل دے دنن دور دا انسان دے نجینا دغا انسان نه دی لیو دی زناور دی د دین ایمان مذهب او د حیا نه خبر دی پښتونه که د بل وطن وګړی یې ځوانه په تا هم ادبار ورک شو بي ادبار بي ایمانه پښتونه که د بل وطن وګړی یې ځوانه په تا هم ادبار ورک شو بي ادبار بي ایمانه د خدای او د رسول د سنتو ځان خبر کا د خدای او د رسول او د سنتو بی خبره زمونږ د دې زړونو نه د پور تکړه لوخړه د هر پښتون زړه غواړي چې وجود درله ټوټې کړي چې ستا په دې کچه ځوانۍ د اور بلې لمبې کړي کړې چې د غوړو سور کړي او تا پکې ګزار کړي چې ستا غوندې بې پته د خوبونو نه بیدار کړي کړې چې د غوړو سور کړي او تا پکې ګزار کړي چې ستا غوندې بې پته د خوبونو نه بیدار کړي چې داسې بې ضمیره بل پیدا نشي په قام کې چې داسې بې ضمیره بل پیدا نشي په قام کې ته لاړ شئ یو ماشومې له ژوند ورله نیلام کړئ د مور د زړه د څړیکو او د درد ځان خبر کا د مور د زړه د څړیکو او د درد ځان خبر کا ځان ووجنه پانسي که ځان د تنه جدا سر کا ته اوس هم سترګې وغوړې سا واخلې اوبه وڅښې بې عقله زړونه وژړې سا واخلې اوبه وڅښې ته ځوانې د مور ویاړې د مور فخر ظالمه ته خانې د خور ویاړې د خور فخر ظالمه مونږ څنګه په ځان ننګ وکړو چې مونږ پښتانه یو مونږ څنګه په ځان ننګ وکړو چې مونږ پښتانه یو راپاسو په تا جنګ وکړو چې مونږ پښتانه یو د ذاته دې خبر یم چې پښتون د پښتونخوا یې د ذاته دې خبر یم چې پښتون د پښتونخوا یې ناپوهه بې احساسه بې غیرته بې حیا یې برباد شي د پښتون قام دی جامه کړله بې رنګه برباد شي د پښتون قام دی جامه کړله بې رنګه ته داسې خدای را لوی کړې بې ننګي وکړې بدرنګه یا داسې بې ننګي چې د چا ذهن پیکار نه کړي هغه هم حکومت دی چې سینه در لغار نه کړي یا داسې بې ننګي چې د چا ذهن پیکار نه کړي هغه هم حکومت دی چې سینه در لغار نه کړي تا داسې د شیطان په لمس ځان عادت کړي ته داسې د پښتو پښتونولۍ پرې کوي جړې تا داسې د شیطان په لمس ځان عادت کړي ته داسې د پښتو پښتونولۍ پرې کوي جړې ارمان دی پښتنه یم خو بې وسه پښتنه یم ارمان دی پښتنه یم خو بې وسه پښتنه یم دا زړونه مو جوړېږي ستا لټسه پښتنه یم دا سترګې پښتنې دي د کارغانو د خوراک شه دا سترګې پښتنې دي د کارغانو د خوراک شه لحد کې ورځې شپې دي د مارانو د خوراک شه راتنګ در باندې قبر شه هډوکي دي ټول مات شه راتنګ در باندې قبر شه هډوکي دي ټول مات شه چې خلاص پښتونخوا شي در نن دي هم میراث شه سو داسې ماشومان چې دا ټول درندګانو سو داسې ماشومان چې دا ټول درندګانو عزت ورله تعالی کړې دغه څنګه انسانانو مشمار دا تو لسو کالو دغه ماشومانې بدن ورله ټول او چې ګونې کړې ورله ورانه پښمار دا تو لسو کالو دغه ماشومانې بدن ورله ټول او چې ګونې کړې ورله ورانه نو ای د هغه مور د زړه د درد ځان خبر کړه نو ای د هغه مور د زړه اهونه خلق واوره د هیڅ تی پاتې نکړه فریادونه لګ واوره نو ای د هغه مور د زړه اهونه خو لږ واوره د هیڅ کې پاتې نکړه فریادونه یې لږ واوره دنیا کې داسې یو رشته د ګټي پاتې نشوا دنیا کې داسې یو رشته د ګټي پاتې نشوا مرګې را ل په کار دی اخر دا ژوندۍ څه شوا اخلاص سوچ تیرا غون کړ د نن دور انسانان دی اخلاص سوچ تیرا غون کړ د نن دور انسانان دی د بل عزت تغله دی د عزت خریداران